السلام علیکم ستړي مشه وخت مو په خیر د ژوندوم رادیو ټلویزیون درانه لیدونکو تاسو ته په راوند د دې محل لمساته خبری ټول کې تاسو ته په ټولګه کې د سمې او نړۍ مهم موضوعات ترټولاندې کوو پیله هم د مهمو خبرونو په سرټه کو اسلامی امارت په ډیپلوماټیک ماځل کې مثبت لور تر روانده شنوونکي وای افغانستان د سیاسي او اقتصادي اړخه د نړیواله پارا یو مرکزی نقطه ده او هیڅ کله دنیاوال نغړی چې دا برخه لاله سمر کړي الحمدلله د افغانستان جغرافیي موقعیت او جيولوژيکي جوړښت د دنیاوال د دنیاوال جوړنې راغتي دی د دنیاوال د اقتصاد د تقویته لپاره بهتري نه څلو لري دا نو دا هم د افغانستان لپاره خو بسر بلګ دی لا دا د دې موقعیت دنیاوال کوشش کوي چې د افغانستان د لارې خپل اقتصادونه تقویته په خصوص شرقيان خدای اراده لري لا ټول دولتي ملکیتونو څخه ساتنه د اسلامي امارت دنده ده د دا عدلي وزارت وای په ټول هیواد کې د دولتي ملکیتونو څخه ساتنه د اسلامي امارت دنده ده او هیڅ چاته به اجازه ورنکړي چې دولتي ملکیتونه غصب کړي منقول او غیر منقول شتمنه اسلامي امارت پوری اړه لري چې لمنزورل او غصب یمنع فاعل د کبیره ګناه مرتکب شمیرل کیږي او غصب یا تلسکون کوي د خساری په وګران او د شرعي تعزیر مستوجب اسمنل کی په بلخ کې امنيتي چارواکي د بيلا بيلو وستو د اني ولکې دوه خبر ورکوي د مزار شریف امنيتي چارواکي په دې ولایت کې د تیر یو کال را پديخو دا درې سو وا دوله بلا بلسکو او درنو وستو د نیول کېدو خبر ورکوي 300 مل سلاهای مختلفونه و نوه. سبوک فسنګین استه ولایت بلخ هم ازول سوالیهای شمزګانه و هم حوزات شهر مزار شریف کاشپ و زف نموده ده د پاسپورت غیر حاضر انلاین فرمونه هر وخت د اجرا وړ دی د پاسپورت د غیر حاضر انلاین فورمونو د اجرا په تړهو مسولین وي چې د پاسپورت غیر حاضر انلاین فورمونه هر وخت د اجرا وړ دي د پاسپورت یست هغه ودوال چې خپل فورمونه په لاس کې لري ولې د جنو ستنزو پاساز غیر زر شوی دي نه دی راغلی مونږ د دو دوی فورمونه پرتلې زمانی قاعده هر وخت هم په مرکز کې هم په ولایت کې اجرا کوو خراغلاست اوس همپا موکړې بشپړ خبر نوتہ اسلامي امارت په ډیپلوماتيک مازال کې مخ پر وډه روان دی افغانستان د سیاسي او اقتصادي اړخه د نړیواله لپاره یو مرکزی نقطه ده او هیڅ کله نړیوال نه غوړي چې دا برخلاله څرګر کړي کتونکې وایي افغانستان په ډیپلوماتيک مازال کې مخ پر وډه روان دی او د نړیواله لپاره له سیاسي او اقتصادي په لوه مهم هواد دی دغラス شونکې د اسلامي امارت اروان سیاست واستای خو ترڅنګ ټینګار کوي چې اسلامي امارت مشران د لنډي سره د یو قانون لمخه مختلاشی ترڅو نړیوال وکولې شي اسلامي امارت پر رسمي توګه و پیژني دا سیاسي چاور شنوونکي وايي افغانستان د نړي لپار يوه مرکزي هيواد دے چې پرویني نړي هیڅ کلن غوړي چې دا هيواد له لا صور کړی دوی زیاتوي افغانستان په ډیپلوماټیک مزل کې مخ پر ودی روان دي او د نړي لپار لا سیاسي او اقتصادي پلو مهم هيواد بلل کې گی چې په خبري اسلامي امارت د نړي سره د یو قانون پر بنسټ مختله شي تر څو په دې توګه د نړیوالو لور په رسمیت سره وپیژندل شي او په د خبرخه کې د ول سره د مشورو څخه کار واخلي خو مشورو ته ضرورت نه چې څنګه وګورئ شي دنیاوالو د دا... د دنیاوالو د اقتصادي تقیې په ترڅنګ پر اقتصادي تقیې او کومه شې چې دا غي د مجبوریتونو نه ګټه واخلي کومه شې چې دا غي د مجبوریتونو نه یو پرمختل افغانستان جوړ کړي جوړ کړي دا غي د پردې ضرورت داد شي د نارامت اسلامي باید یو قانون یو قانون باید ولري هغه د تګلارې داخلي او خارجي تګلارو باید ولري او د دنیاوالو سره هم د تګلارې خپل ا پر پرګرام پر، چې پر، کوم پر، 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 موجوده غواید موجوده یعنی په اصطلاح سره یو وثیقه باید موږ تاسو ولرو داخلي او خارجي وثیقه په ورته وخت کې یو شمیر نور بیا د اسلامي امارات روان سیاست استای او زیته بي چې سرپرست حکومت په اوس وخت کې په اقتصادي او سیاسي برخه کې خورا زیات پرمختګ کړي دي د غراس کتون کې په بهر کې میشتو سوداګرو باندې غکوبې چې د پردیو هوادونو پر زايده په خپل هواد کې پنګونه وکړي چې په خبرې ل یو اړه به هوادوالو تکاری زمينه برابر شي وي او بل بل په لوهه سرمایه پکور دننه خوندې ساتل شي وي او تاسو وینئ چې الحمدلله په افغانستان کې هر نو زراعت او د کوشته پیک کرنل دي چې هغه خرچ ته خپل باندې اول لومړی راځي چې درو سداسي پیرزوی نه ده سوي یو شی په افغانستان کې موجود دي چې د افغانستان خپل تاجاران هغه توجه نکړي ته موږ په مليا باندې هم د خبره کوو او دا غرش په مجالس کې مهم کړي ده نهه کباني او نهه خپل میږي دې په ذہنوکي نور خلکو راچوللې زیاده غوصه دا غوښتنه کوم او دا مې یو خاص پیرځوينه دurban infrastructure هرڅ په خپل وطن کې پرمختګ په خپل وطن کې سرلوري په خپل وطن کې عزت په خپل وطن کې د په داسې هल्که د چدي اسلامي امارت د بهرنوي چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ویل و چې په راتلون کو سومیاشتو کې با افغانستان ته خزیری راشي یې رد نوي چې نړیوال بانک په افغانستان کې د کاسا زر پروژې د بیا پیل خبر ورکړی دی چې له ارخبې په لويه کچه هوادوالو ته کاری فرصتونه برابر کړل شي د ټول دولتي ملکیتونو څخه ساتنه د اسلامي امارت د اند د ازمکو له غذب څخه د مخنیوي او غذب شوو ازمکو د استرداد کمیسون چارو کې وایي چې د اسلامي شریعت له نظره امراتي ازمکه د امراتي ادارو سرمایي وقف شوی ملکیتونه معدن غرونه دخت زنګلونونه څر زایونا تاریخي اثر او بهڅتن از موږ کې او هر هغه چې په لمنځوللو سره بيت المال ته ځان رسیګ دي اسلامي امارت ملکيت ګڼل کیږي شاروا کی وایي هڅ دا ول غاصب د بخولو ورنه ده د ترته په پام سره د اسلامي امارت پراتک سره په ټول هواد کې د غضب شوې ازمکو د بیرت را ګر زیدو لړۍ پيل شوې ده د ادلي وزارت مسولين وای په هيواد کې ټول منقول او غیر منقول اموال د اسلامي امارت پورې اړه لري او چاته به د غصب اجازه ونه کړي د مسولینو په خبره هر هغه څوک چې د دولتي ملکیتونو د غصب هڅه وکړي سخته جزا به ور کړل شي او ټینګار کوي چې غاصب به په جبران د خساره او په تازه دي جزا تورن وګڼل شي ده شریعت له نازله د اماراتی د وایرو ملکیتونه او شتمنې وقفې املاک معدنونه او همدارنګه زنګلونه تړزایونه غرونه او دختي به زختنه ازمکه تاریخی آثار او هر هغه څه چې د ائتلاف په صورت کې بیت المال ته ځان رسیږي من کول او غیر من کول شتمنې اسلامي امارت پوری اڑل دي چې لمنزورل او غصب یمنع فاعل د کبیره گناه مرتکب شمیرل کیږي او غصب یا تلف کوم کې د خساری پ جبران او د شرعي تعزیر مستوجب اسمیرل کیږي د غراض د دولتي او شخصي غصب شوي زمکو د بیرته راګرځیدو په تړهو د اسلامي امارت د ریس خوړه جديده هم د تطوړم پا سره چارو واکوي دا چې غصب یو لوی جرم ده نو ارطیا ده چې ټول هيوادوال په دغه برخه کې خپل مسولیت تر سره کړي او چاته د اجازه نه ورکوې چې دولتي ملکیتونه غصب کړي او د غصب په صورت کې د اسلامي امارت سره بشپړه همکاري وکړي اسلامي شریعت د عامشتمنیو خصاتنه د هر مسلمان مسولیت ګني او هر هغه څوک چې عامشتمنۍ له منځه وړي اسبویه او یا هم زیان ورتر اسوی په سختو ټکو غندلې او د دنیوي او اخروي مجازاتو مستحق نه لیدي دا چې غس ډیر لوی جرم او معصیت دی او ناور اړوقب لري د دې په مخنیوي کې موږ د ټول ملت له وګړو څخه د هر راز همکاري ورښتنه کوو په ورته وخت کې د ادلي وزارت مسولین زیاتوی چې یو شمیر غاصب کړي د خپل <سؤال> جرمونو په ټاوله په مخه په اسلامي امارت نیوکه کوي چې په خبره د اسلامي امارت لپاره داسې کسان د بخلو ورل نه دي همدارنګه غاصبینو تزمک پیغام دا دی پر ځای د دې چې غصب ریګ دی لا هم خپل غصب ته دوام ورکوي دا چې د خپل دغه لوی جرم او کبیره ګناه کټمن او په ټاوله په خاطر په اسلامي نظامباندي بي ځای تورونه پوری کوي دوی ته باید په واضح حټکو وویل شي چې دوی نه نظام ته د بخلو وړ دي او نه ملاتہ نه یوازې چې غسبي املاک بل دوی څخه راګرځول کېږي د تمرد او سرغراونی په صورت کې بل دوی سره جدي شرعي چلن ترسره کوي د دا په داسې حال کې چې د اسلامي امارت پرات اکثر ده واد په ټول ولایتونو په ملنونو جریبه ازمکه د غاصبینو لمنګلو راګر زول شوې ده او دا لړی لا هم دوام لري په بلخ ولایت کې امنیتي چارو کې د بیلبیل وصول دنیو کډو خبر ورکوي د مزار شریف امنیتي چارو کې په دغه ولایت کې د تیر یو کال را پدی خو دا درې سو دوله بیلا بیل و سپکو درنو وصولو د نیول کېدو خبر ورکوي مسولین وای چې یاد مهمه د مرکز په ګډون په یو شمېر لرو پراتو ول سپالیو کینیول دي چې په تړهوي 28 تنه هم نیول شوې دي او لبش پړو څلون ورسته به عدلی او قضایي ارګانون ته ورپېښندل شي د کورنۍ چارو وزارت اړوند د مزار شریف امنیتي چارواکي په دې ولایت کې د تیر یو کال په موده کې د 300 سپکو او درنو وسلو د نیول کېدو خبر ورکوي امنیتي بنسټونه وايي چې یاد موهیماتې د مرکز مزار په غډون په یو شمیر ولسوالیو کې نیول دي چې په تړاوي اته وشتنه تورن کسان هم نیول شوې دي چې د لومړنۍ څېړنو ورسته با عدلي او قضائي اورګانونو ته وسپارل شي 300 مل سلاهای مختلفونه سبوک و سنگین استت ولایت بلخ سوبین مدیریت مبارزه علی تروریسم کماندانی امنیه ولایت بلخ طی سال جاری خورشیدی جمعان به تعداد 300 مل سلاهای مختلفونه سبوک و سنگین استت ولایت بلخ عام از ولسوالهای شمزگانه و هم حوزات شهر مزار شریف کاش و زف نموده است در پیوان به سلاهای به دست آمده تعداد 28 تن من هيص مزدون ذکر شوه کی دویای نسبتی شان غرزه بعد از بررسی های ابتدایی غرزه استاری حکومت به مراجع عدلی و قضایی محول گردیده است طی رو بیاخیره سال جاری خورشیدی جمعاً به تعداد 52 مل سلاهای مختلف نو سبوک و سنگین د غراز د مزار شریف د جرمونو پر وړاندې د مبارزی مدیر عطا محمد بلال وای چې د یاد وسلو په نیول کې دوه کې د ولس بشپړه همکاري و او غوښتنه کوي چې مزاریان د اسلامي مرسه رخصپلی همکاري لا زیاتی کړي چې په خبرایي امنیتی ځاکونه بغیر قانوني وسلو ته د ساتلو اجازه ورنکړي او زیاتوي هر هغه څوک چې د وسلو ساتلو تاړتیا ولري د قانون پراناکه باورته اجازه ورکول کیږي او د موخه ولستا دا دا پیغام دې چي دی د امارات اسلامي سره د یمکاری کم او کمکاری کړي ده الحمدلله د موخ کشپور غان نه په دوه تړاو باندې شپاور زاختا دي چې دا کوم غیر اصلي غیر قانوني اصله دي خلکو سدي او هغه راټول کړي مربوط دی په چا د غوته ورسپاري او هغه سلاګان چې څوک په کور کې ساتي او زررات ورتلري هغه موږ اصول ورتلرو د وی ولایت ریځو کې به قماندانی تروري قماندانی ریځو کې کزررات ورته وي هغه تجاروي یا د سموناتي تهدید ورته متوجي نغوتم اصلي ورکوغه ورک اصول ورک لرو ورک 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 ورک. دا په داسې حال کې چې د کورنۍ چارو وزارت د هيواد په ټولو ولایتونو کې د غیر قانوني وسلو د راټولولو خبر ورکړې وو او ویلي وو چاته به اجازه ورنکړي چې غیر قانوني وسلي و ګرځوي دا پاسپورت غیر حاضر انلاین فورمونه هر وخت د اجرا وړ دي د پاسپورت د غیر حاضرو انلاین فورمونو د اجرا په تړهو د یاد ریاست رئیس وزحات ورکړي او وی چې د پاسپورت غیر حاضر انلاین فورمونه هر وخت د اجرا وړ دي غیر حاضر د غیر حاضرو انلاین فرمونو د اجرا په تړهو د پاسپورت لوی ریاست رئیس هغه اوازې رد کړی چې ګواکې د 14 سبا 2 کال وروسته په نوي 14 سبا 3 کال کې د دوی فرمونه د اجرا وبړ ندي مسولین وایي هغه هیوادوال چې د پاسپورت خپل فرمونه لریخو د زینو ستونزلو عمله غیر حاضر شې وې یاد ریاست پرتا د زماني قائد هر وخت په مرکز کابل او ولایتونو کې ورطا اجرাত تر سره کوي د پاسپورت ریاست حاغ وزیرد کړی چې ګواکه د پاسپورت غیر انلاین فورمونه د اجرا وړ نه دی مسولین وايي په دغه برخه کې د پاسپورت ریاست پرتل زمان قاعده په مرکز اولیتونه کې خپل هوادوالو ته خدمات وړاندې کوي د غیر حاضر انلاین فورمونه د اجرا په تړهو د پاسپورت لوی ریاست رئیس پاسوال مولوی عبدالكريم حسيب وضاحت ورکړي هغه د پاسپورت د غیر حاضر انلاین فورمونو د اجرا په تړه وای د پاسپورت غیر حاضر انلاین فورمونه هر وخت د اجرا وردی او په دغه برخې کې شوي اوازی دروغ دي نو م وړه زیاتوی په دغه برخې د پاسپورت ریاست کارونه په دې توګه پر مخ روان دي او هیڅ ډول ستونز په کې نشته او هیوادوال کولای شي چې خپل پاسپورتونه تر لاسکړي سورزي مسلسل د سیاوازی خبريږي چې چه... د پاسپورت او همي ریاست د ددخل تر اخرې پوري هغه پر ملاین قبلوي چې مخکي نمبر راوتلې او تر اوسه پوري هویکارني وکړي دا دا سهواز همشتہ چې دا پر ملاین به د ددکان ون اورستې پاسپورت همي ریاست نه قبلې نو تاسو موګه پر ډاډ ویت میناندل کوو چې د هر چا نمبر په پر ملاین کې راغلي وي اگر که هغه باندې پنځش پګ مشته هم تری شوي مونه ویټ اجراعت کو هغه دراسي چې کل دوی خو خو وی رادسي مونږ به ان شاء الله دې دوی خدمت کو دا د ترڅنګ د پاسپورت ریاست ویان هم د پاسپورت غیر حاضر انلاین فورمونو په اړه شوې اوازې را دوی او واي هغه هوا ډول چې د پاسپورت خپل فورمونه لري خو د سینو ستونزو لامل غیر حاضر شوی دی یاد ریاست پرته د زمان کید هر وخت په مرکز کابل اولیتونو کې اجرا کوي دوی پاسپورت یا ست هغه ودوال چې خپل فرمونه په پلاسک لري ولې د جنو ستونزو پاساز غیر زرشيوي د نه راغلي مونږ دو دوی فرمونه پرتلې زمانی قاعده هر وخت هم په مرکز کې هم په ولایت کې اجرا کوو په دې برخه کې هغه اېتلای هغه خبرونه دروغ دي چې ګواکې ان د پاسپورت انلاین فورم هغه هوادوال چې نوبتي رسیدله ولې د جنسوند پاساس پاسپورت رسټتن دی راغلي د دوی فرمونه د څور لسو دوه کال تر واستې پر اجرا کیږي دا واجب به ونټه دی دروغ دی مونږ د پاسپورت انلاین فورم لرون کی هغه هوادوال چې فرمونه پلاس کړي هغه چې د هر وخت وي د هر ورځ وي د هر میاشتوي مونږ په مرکز هم په ولایت کې هم په څور لسو دوه کال کې هم په څور لسو درې کال کې اجرا کوو د دا پداسهال کې د چڅور زیوړان داسه دا اوازې خبرې شوي چې ګواکې د پاسپورت سیاحت د 2012 کال تر پای ته پوري په یاد کال کې کومه کسانو چې د انلن فورمونه تر لاسکړي وو وخت تیر او په نوې 2013 کال کې بعد د تیر کال فورمونه لغوه شي خو پاسپورت سیاحت د غو وزیر رد کړي څرواکي په تخار ولایت کې د اتپاک او ابو پروژو لا جوړېدو څخه خبر ورکوي مسؤلینوي په تخار ولایت کې د پاک او ابو ات پروژې افتتاخ کړي چې مالیم لاټړي هم یونیسف کوي د دې ولایت والی وی خلکو ته اسانتیا ورمست کول د اسلامي امارات له لومړیتوبونو څخه شمیرل کیږي دا یاد پروژو دا پرانستلو پرمحل دا تخار والیل خلکو حقوق تنه کړی چې دا دغه پروژو دا ساتنې په برخه کې خپل مسؤلیت تر سره کړی او په خاط توګه ترې استفاده وکړي چارواکي وایي چې په دغه پروژو ټول ټال څباند وڅلوي 16 میلیون افغاني لګښت راغله چې پروینای نګدی درې زره کورنۍ به د پاک او بوڅخه برخمانیشي د تخار ولیتي چارواکي نګدي 3000 کورونه او ته د پاک او برابري دوه خبر ورکوي په دې تړاو جوړ شو مراسمو کې د تخار ولی وای چې خلکو ته اسانتي ورمانس کول د اسلامي امارات ل لومړی تو بنوڅخدي د یاد پروژو د پرانستلو پرمحل د تخار ولی له خلکو غوښتنه کوي چې د دغه پروژو د ساتنې په برخه کې خپل مسولیت تر سره کړي او په خط توګتري استهفا ده وکړی نو مورا د غراز ولسته د خه خدمت په مخه شمنه کوي چې په ټول توان سره به ولسته کار وکړي از جمله مکلفیتҳои حکومت هست کی باید اسباب زندگی مردمه براشان آماده کړي هر انچې د توانش هست اب او بي سي خيرا از طریق پروژه پایپ یا هر شي از شبکه بنديش کې بده مردمي را برساند د دې ترڅنګ د تخار ولای د كيلو بیا رغونې او پرختیا ریاست مسولين وي چې په دغه پروژو ټول ټول څه باندې وټسلوخ میلیون افغاني لغښت راغلي چې معلوم لا تړي هم یونیسف کړي او د كيلو بیا رغونې او پرختیا ریاست یې د پروژي تطبیق کړيدي هغه وی چې د دې پروژو څخه باندې د 3000 کرونې د پاک او ابو څخه برخماني شي هغه پروژه شبکه ابرسانی آب یا شومیدنی سهیرا با سیستم سولری و گراویتی به شکل خانه به خانه کې با همکاري مالی بخش پروژوي دفتر محترم یونیسف توسعت شورا هاي مربوطه و ریاست احیا و انکشاف دیات تکمیل کړی دی د افتتاح و مورید بهربرداري اهالي قرار میده دا یا د ونې ورده چې دغه پروژې د تخار ولایت په بیلابیلو سیمو کې تطبیق شوي چې زای خلګي خه غټور اقدام غنی باید ویل شي چې د اسلامي امارت په بیا ځلی حاکمیت سره ټول هواد کې د رغونې او پرختي پروژو په لیکولو تا ځانګړي پاملرنه شوي او اسلامي امارت د دې پروژو په لیکولو خپل مسؤلیت بولی او سمپا مکړې د کابل په بازارونو کې د بهرنۍ اثر او پر وړاندې د افغانۍ او پیر بایو تا یو امریکای ډالر یو 20.5 افغاني یو پاونډ یو 90.4 افغاني یو یورو و 8.1 افغاني یو د امارات درهم 9.2 افغاني یو سعودي ریال 9 افغاني زر پاکستاني کالداري 28.4 افغاني زر ایرانی تومان 1.9 افغاني زر هندي کالداري 850 افغاني او د هم د پلازمینو کابل په ګډون د هवा د څولوي خاړنو د هवा حالت کابل لمار د تو دوخل وړ درجه 25 جلال آباد لمار د تو دوخل وړ درجه 30 تیټا یو لس مزار شریف لمار د تو دوخل وړ درجه 60 تیټا لس کندهار لمار د تو دوخل وړ درجه 20 تیټا یو لس هرات لمار د تو دوخل وړ درجه 120 تیټا لس او پیخوار لمار د تو دوخل وړ درجه 20 تیټا 40 لس او دا هم د خبرونو پای لښ په ټول خبری او تخنیکی همکارانو څخه په مننه دا د شومدون رادیو او تلویزیون څخه د محل خبری ټول غشتار ستموولاند کړ تر بیا مو پستر ربس پرم الله مو مال شخه وخت ولري